بسم الله الرحمن الرحیم دوستان سلامونه او نیک هلی په نن درس کې موږ تاسو ټاسک ویو وایو ټاسک ویو د څه په خاطر باندې استعمالیږي ګوري یو موږ تاسو خپل د کمپیوټر د ډیسک ټاپ وینو کنه ډیسک ټاپ موږ تاسو ولې د ډیسک ټاپ کې آیکانې موجود دي مختلف سیزونه پر ډیسک ټاپ باندې زموږ موجود دي یو دا ډیسک ټاپ ته زموږ تاسو یو دا د کله موږ تاسو په یو دفتر کې کار کوو زیات پروګرامونه خلاصو ورډ خلاصو اکسل خلاصو فوټوشاپ خلاصو د کیمرې حتی اکثره خلک زموږ تاسو دا وظیفه لري چې په یو دفتر کې د کنټرولر په حیث باندې کار کوي او کیمرې سکرین خپل کمپیوټر ته راوړوي کیمرې کنټرولوي یا انټرنیټ استعمالوي مطلب دا دی چې موږ مختلف کارونه ترسره کوو نو دغه ټول پروګرامونه چې موږ خلاص کړي وي په یو ډیسک ټاپ باندې نو په حقیقت کې په دې ډیسک ټاپ باندې بیروبار جوړي په ټاسک بار باندې زیاتې بټنې موجودې وي نو که موږ د دې حالت څخه ځان باسو یعنی خپل دغه د اپلیکیشنونو یا د پروګرامونو چې کوم موږ چالان کړي دي دا لږ تنظیموو او دلچسپي پکې رامنځته کوو نو موږ د ټاسک ویو څخه ګټه اخلو د ټاسک ویو په واسطه څه کولی شو ګورئ د ټاسک ویو په واسطه ملګرو موږ تاسو کولی شو چې نور ورچوال ډیسک ټاپونه جوړ کړو یعنی ریئل ډیسک ټاپونه نه ریئل ډیسک ټاپ موږ تاسو همدا یو ډیسک ټاپ دی ورچوال ډیسک ټاپ موږ تاسو جوړو یعنی حقیقت نه لري خو ډیسک ټاپ موږ تاسو جوړ کړی وي نو په نن درس کې موږ تاسو ټاسک ویو وایو ملګرو دا زموږ یو ډیسک ټاپ دی یعنی دا زما یو ډیسک ټاپ دی په دې ډیسک ټاپ کې فرض مثال ما دا یو پروګرام خلاص کړی دی په همدې شکل باندې ذرا زما دلته فرض کې همدا یو پروګرام مې خلاص کړی دی دلته مې کورډرا پروګرام هم خلاص کړی دی دا دوه پروګرامونه مې په دې ډیسکټاپ کې خلاص کړي دي زه یو بل ډیسکټاپ ته ضرورت لرم تر څو په هغې ډیسکټاپ کې زه نور پروګرامونه خلاص کړم نو زه راځم ټاسک ویو ته او دا وګورئ زما یو ډیسکټاپ دی په دې ډیسکټاپ کې ما دا ټول سیزونه څنګه کړي دي دا مې خلاص کړي دي دا ارلیئر ټوډے ارلیئر ټوډے یعنی نن ما لږ مخکې دا اکثره خلاص کړي دي خو اوس دغه پروګرامونه زما خلاص دي فعالیت کوي ځکه دلته راشم نیو ډیسکټاپ باندې کلیک وکړم تاسو وګورئ دا زما لومړی ډیسکټاپ دی او دا زما دویم ډیسکټاپ دی دویم ډیسکټاپ کې موږ تاسو غیر د ریکارډر نه چې دا ویډیو اوس ریکارډوي نور هغه ما چې کوم کورل را خلاص کړي د کورل را هم د خلاصه او په همدې شکل باندې از موږ تاسو نوټ پیډ هم نه دی خلاص دلته فرضاً ما یو بل پروګرام خلاص کړم اوس وګورئ ځکه چیرې ټاسک ویو ته راشم لومړی ډیسکټاپ ته لومړی ډیسکټاپ کې هغه مایکروسافټ دا مې په دې کې هم خلاص کړی دی یو بل فرضاً دلته ډیسکټاپ په نوم دا فولډر خلاصوم دا په لومړی ډیسکټاپ کې دی خو که زه دلته راشم او بخی ما په دویم ډیسکټاپ کې دا دی ډیسکټاپ فولډر خلاص کړی زما ماوس لږ خراب شوی دی لومړی ډیسکټاپ ته که راشم په دې کې ډیسکټاپ په نوم باندې فولډر نه دی خلاص یعنی زه کولی شم اوس فرضاً یو بل ډیسکټاپ ځان دپاره جوړ کړم دا ډیسکټاپ وګوره نیو ډیسکټاپ باندې کلیک وکړئ دریم ډیسکټاپ مې خلاص کړم په دې دریم ډیسکټاپ کې به هغه پروګرامونه نوي خلاص کوم چې ما په لومړي او دویم ډیسکټاپ کې خلاص کړي دي یعنی مخکې ما وویلې ټاسک بی ویو چې دا د دې په واسطه موږ ورچوال ډیسکټاپ جوړولی شو او دغه ورچوال ډیسکټاپ چې دي دا د دې په خاطر باندې جوړیږي تر څو موږ تاسو چې کوم ونډو خلاصې کړي وي یا کوم پروګرامونه مو خلاص کړي وي هغه په منظم ډول باندې تنظیم شي او زموږ تاسو په ډیسکټاپ باندې یا په ټاسک بار باندې زیات بیروبار جوړ نه کی خو دلته یو خبره یاد لرئ کله چې موږ تاسو دا نور ډیسکټاپونه بندوو فرضاً دا دوه ډیسکټاپ ما بند کړل بیرته ماته همدغه خپل اصلي ډیسکټاپ لاسته راغی او په دې کې یوه خبره بله هم موجوده ده هغه دا ده چې هغه پروګرامونه یا هغه سافټویر چې موږ په نورو ډیسکټاپونو کې چالان کړي وو یا په نورو ډیسکټاپونو کې هغه موږ خلاص کړي وو او هغه موږ بند کړل کله چې هغه موږ بندوو یو اخیری ډیسکټاپ خامخا پاتې کیږي فرضاً اول دوه درې ډیسکټاپ موږ خلاص کړي دي دویم او دریم مو بند کړل د دې دویم او دریم کوم خلاص شوي پروګرامونه چې وو هغه په اوتومات ډول باندې اول ډیسکټاپ ته ځي ځکه په آخر کې خو زموږ همدغه اخیری لومړی ډیسکټاپ پاتې کیږي نو هغه ټول پروګرامونه موږ تاسو ته په لومړي ډیسکټاپ کې خلاصیږي او که چیرې داسې موږ وکړو یو دوه درې ډیسکټاپ ولرو اول او دویم بند کړو دریم ډیسکټاپ اخر کې پاتې شو نو د اول او دویم ډیسکټاپ خلاص شوي پروګرامونه یا اپلیکیشن یا ونډو وات ایور هر څه چې وي هغه ټول دریم ډیسکټاپ ته ځي او هغه زموږ ځای په ځای باندې ډیسکټاپ پاتې کیږي نو ټاسک ویو ډېره زیاته مهمه ده موږ تاسو ټاسک ویو بټن څنګه د دې ځای نه لرې کولی شو بیا دلته راځو ورته وایو شو ټاسک ویو بټن
د ټسکی بٹن په خپل باندې څنګه شي ختمه بشي. نو ملګرو دغه اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس امید ده چې د درس څخه مو ډیر څه زده کړی.